بیا هم ښه راغلاست. په تیر کلاس کې موږ تاسو پر د پایتون پر دوه ډوله انهریټنس چې سنگل انهریټنس او ملټیپل انهریټنس باندې بحث وکړو. په دغه کلاس کې به پاتې دوه ډولو نور بحث وکړو چې یو ملټي لیول انهریټنس دی. ان ملټي لیول انهریټنس features of the base class and the derived class are further inherited into the new derived class. This is similar to a relationship representing a child and grandfather. په ملټیپل انهریټنس کې چې دی موږ تاسو یو بیس کلاس لرو او دغه بیس کلاس چې هر څومره انهریټ کیږي، یعنی که هر څومره نوي چایلډونه یا نوي ډرایوډ کلاسونه منځته راځي نو دوی د بیس کلاس څخه انهریټ کړي یا د هغه خصوصیات ځان ته انهریټ کوي. چې موږ تاسې په ریل لایف اګزامپل کې وګورو، موږ تاسې نیکه او لمسي ترمنځ اړیکه چې عموما کې دا د ملټیپل لیول انهریټنس باندې ریپرزنټ کیږي، چې هغه کې بیس کلاس موږ تاسې لرو، بل منځوی کلاس، بل هغه ډرایوډ کلاس چې له دغه څخه هم انهریټ کوي. نو موږ تاسې راځو په دغه کې به یو مثال د عمومي کلاس چې موږ دا کو ګرانډ فادر په نامه سره به زه یو کلاس جوړ کړم، عمومي کلاس وګورو. نو موږ تاسې د کلاس څخه استفاده کوو او د کلاس نوم به کوو ګرانډ فادر په نامه. موږ تاسې یو کلاس لرو چې دغه ګرانډ فادر خپله ځان ته یو کنسټرکټر لري، یعنی چې موږ تاسې په پایتون کې کنسټرکټر کار کوو، د ډیف نیټ فنکشن څخه استفاده کوو، د سیلف کیورډ لري په پایتون کې، او خپل موږ د ګرانډ فادر نیم لرو. خپله دغه نیم به موږ تاسې سیلف نیم به مساوي کړو په ګرانډ فادر نیم سره. دا زموږ تاسې لپاره د پایتون هغه کنسټرکټر شو چې موږ تاسې د ګرانډ فادر نیم استفاده کوي. هغه وروسته موږ تاسې یو بل کلاس چې هغه هم استفاده کوي، یعنې دغه ګرانډ فادر کلاس انهریټ کوي، هغه د فادر کلاس ونم کلاس فادر له ګرانډ فادر څخه دی انهریټنس اخلي، یعنې د هغه خصوصیات ځان ته انهریټ کوي. فادر کلاس په خپل ځان کې بیا هم یو کنسټرکټر لري، ډیف انټ د سیلف کیورډ لري، فادر خپله فادر نیم لري، او داسې د دغه کنسټرکټر په واسطه موږ کولی شو چې د پرنټ کلاس کنسټرکټر ته ویلیو سیټ کړو، یعنې هغه پرنټ کلاس چې دی هغه هم د ګرانډ فادر نیم چې دی هغه له یوزر څخه غواړي. موږ تاسې کولی شو چې هغه کنسټرکټر د دغه چایلډ کنسټرکټر له لارې اکسس کړو او ویلیو ورته سیټ کړو. نو موږ دلته د ګرانډ فادر نیم هم یو نیم دا هم یو اټریبیوټس دی د دغه کلاس یا د دغه فنکشن کنسټرکټر چې دا خپله موږ تاسې وایو چې دا خپله یو ډیفالټ کنسټرکټر راځي، او بل چې دا خپله یو پارامټرایز کنسټرکټر دی. دا کنسټرکټر موږ ته څه کار کوي؟ لومړی دغه د فادر نیم موږ تاسې سیټ کړو سیلف ډاټ. اوس موږ تاسې غواړو چې د پرنټ کلاس کنسټرکټر کال کړو، یعنې وکړو. نو هغه څنګه کولی شو؟ نوم څخه استفاده کوو یا هم خپله د سوپر میتر څخه استفاده کوو. نو موږ د ګرانډ فادر د کلاس نوم لیکو، یعنې ګرانډ فادر ډاټ انټ فنکشن، یعنې د دغه کنسټرکټر استفاده کوو، سیلف یو کیورډ دی او ګرانډ فادر. دا موږ تاسې د ګرانډ فادر کنسټرکټر یعنې هغه مو کال کوي، یعنې هغه کنسټرکټر ته موږ تاسې derived کلاس سن په نامه موږ تاسې یو derived کلاس لرو چې دا د فادر کلاس څخه انهریټ اخلي. دی خپله په ځان کې یو init میتھډ یا هم کنسټرکټر لري، پارامټرایز کنسټرکټر لري. نو د ډیف کیورډ څخه استفاده کوو او init فنکشن یا کنسټرکټر د یو سیلف کیورډ یا د سیلف پارامټر لري، او بل هم د سن نیم پارامټر لري، بل فادر نیم پارامټرز لري، او بل هم ګرانډ فادر نیم په نامه پارامټر لري. لومړی دی د خپل ځان ته خپل نیم سیو کوي، یعنې سیلف سن نیم اساین کړه په سن نیم سره. هغه وروسته موږ تاسې د همدغه کلاس په واسطه کولی شو چې د پرنټ کلاس کنسټرکټر کار کړو.
موږ وایو چې invoking father class constructor of father class موږ تاسو خپل د father class هغه نوم څخه استفاده کوو father dot init self کوم تاسو وګورو father constructor چې یو father name غواړي او بل grandfather name غواړي father name او grandfather name دا ورس موږ غواړو چې دغه father name grandfather name دا ټول د یو فنکشن په واسطه موږ تاسو پرینټ کوو یعنی دا یو بل فنکشن موږ تاسو ډیپ فنکشن print name په نامه دا فنکشن لرو او دا هم د self کیورډ څخه استفاده کوي print self dot grandfather name بیا هم print کړ name بیا هم print اوس راځو موږ تاسو د دغه کلاس object جوړو create object او اس په نامه موږ تاسو یو object جوړو نو دا مساوي کوو د sun class یعنی sun class موږ object جوړ کړئ بیا راځو موږ تاسو غواړو چې دغه object چې کله موږ تاسو جوړو دا ټول میتودونه چې دي دا constructor لري نو د sun class چې دې موږ تاسو څخه د sun نوم غواړي father name غواړي son name غواړي دا ټول غواړي نو موږ تاسو غواړو چې دا لومړی څنګه کو print نو لومړی د son name موږ تاسو دانش دوهم father name محمد اوس راځو لومړی زه غواړم چې دغه print کوم print یوازې دغه د grandfather name print کوم نو s dot grandfather شیل بدل تر داسې یو ډیزاین print کړو زه غواړم له هغه وروسته یوازې هغه function print name function ته کار وکړم که چیرې دا پروګرام زه رن کوم name errors لرو ځکه دلته spell errors رامنځته شوي دي grandfather بل ځای هم error لرو چیرې موږ تاسو وګورو دلته په دغه کلاس کې وګورو دلته d پاتې شوی ده موږ تاسو به دغه grandfather name هم صحیح کو او grandfather class صحیح شو که چیرې اوس دا پروګرام رن کو بیا هم په اخر کې موږ تاسو grandfather name m شریف په نیمز کې موږ تاسو errors لرو چې هغه self dot son name self dot son name کې موږ تاسو هم errors لرو یعنی په دغه کلاس کې father class inherit کوي son name که وګورو دلته errors دی یعنی دا اس پر ځای لیکل شوی ده که چیرې اوس دا پروګرام رن موږ تاسو پروګرام صحیح شو لومړی موږ یوازې د نیکه نوم یا grandfather name print کړی دی له هغه وروسته داسې یو ډیزاین دی بیا موږ دغه print فنکشن ته کار کړی چې هغه ټول grandfather name او son name دا ټولې په ترتیب سره ولیکل چې دا اوس موږ تاسو لپاره په پایتون کې ملټي لیول inheritance هغه وروسته موږ تاسو hierarchical inheritance لرو hierarchical inheritance یعنی شجروي ډول inheritance موږ تاسو لرو when more than one derived class are created from a single base this type of inheritance is called hierarchical inheritance یعنی که چیرې موږ تاسو یو بیس کلاس ولرو او څو derived کلاسونه ولرو چې دې ته خپله شجره وایي نو دغه ته hierarchical inheritance وایي in this program we have a parent class base class and two child derived classes مثال موږ تاسو غواړو داسې یو پروګرام ولیکو چې په هغه کې دوه child کلاسونه موږ تاسو لرو یعنی یو بیس کلاس لرو او بیا هم child class او هم class parent دا زموږ تاسو لپاره بیس کلاس شو او له هغه وروسته موږ تاسو یوازې په بیس کلاس کې یو فنکشن د دې په نامه غواړو یو فنکشن جوړ کړو فنکشن print function is in parent class غواړم یو بل کلاس چې موږ تاسو لپاره child one دی یعنی بیا هم د کلاس کې ورډ استفاده child one د parent class څخه inheritance اخلي او له هغه وروسته د ډیپ په نامه یو فنکشن لري او دا هم د self keyword لري
print 1 دا زموږ ستاسې لپاره لومړی child څو د دې کلاس غواړو یو بل child هم د دغه کلاس جوړ کړو چې هغه child 2 په نامه موږ تاسې چې هغه هم د parent class څخه inheritance اخلي child 2 دا هم د parent class څخه inherit کوي یعنې د parent class خصوصیات موږ تاسې ته دغه کوي function 3 په نامه به د دې نوم سي او د self keyword لري اوس غواړو موږ تاسې دلته د object په د دواړو کلاسو جوړو ځکه دا child چې دی په child 1 نه inherit کوي یوازې parent inherit کوي نو ch1 په نامه زه یو object جوړوم او دا هم د child 1 لپاره موږ تاسې جوړو دا د child 1 class object شو نو ch2 هم د child 2 class یو object شو غواړو دلته اوس دواړه print کړو یعنی زه وایم ch1 function 1 یعنی دا د parent class function ده او ch1 dot function بیا به print کوو چې د دوی جلاوالی وشي داسې یو ډیزاین او له هغه وروسته موږ تاسې بیا هم ch2 dot function 1 یعنی د parent class function ده او ch2 objective dot function 3 چیرې دا پروګرام رن کو موږ ته به آوټپوټ ښکاره کړي که وګورو this function is in parent class او this function is in child 1 class this function is in parent class and this function is in child 2 class یعنی دلته موږ تاسې یو بیس کلاس لرو یا یو parent class لرو او څو چایلډونه لرو چې دا یوه کلاس څخه inheritance hybrid inheritance بیا دته وایي کله چې موږ تاسې وایي hybrid inheritance دا خپله د multilevel inheritance و یو ځای کېدلو ته وایي چې دا یو ډول مغلق یا hybrid inheritance رامتي inheritance consisting of multiple types of inheritance is called hybrid inheritance یعنې د python څلور ټایپه inheritance موږ لرو دغه یو ځای کول او د دوی څخه یو پروګرام جوړول یعنې د دغو یو ځای والي ته بیا hybrid inheritance وایي هیله لرم چې یو څه مو زده کړي